د غنی خان بابا یو نظم درسره شریکوم چې د نظم عنوان دی خانان د نظم کې غنی خان بابا فرمایي چې چه... عجيبت د خاني عجيبت د زواني اي پختونه پوي د نشوم پرواني په وداني غنی خان بابا د پختون قوم ته وایي چې عجيبت د خاني دا عجيبت د زواني دا اي پختونه پوي د نشوم پرواني په وداني دا د لا نوي هنر دی چې خپل رور وژنې انردې پیرنګي ته خټینګ نه یې چې یکلې پېژوانی سپټکیې پرپرې بي په حجره کې ازمري وي ناز د مرچوي په سټا د ځان نوي نساني واي پلار مې په বাহাদুরو او نیکم یې سکندرو چې د ځان ته پوسټره وکړي بس هن هن وي اماني په غریب همسایه نر وي یا په خوزه تورور وي د جنگ وخت کې دې پټکور ناس وي خود جنگ وي ارماني غنی نه د دوی د واشته نه طبيب ورلورتلیشي د خدای قهر بلا جهاده چې جه زرزر کړی فانی مطلب دا چې غنی خان بابا فرمای چې نه خو د پښتن قوم د واشته او نه طبيب ورلورتلیشي مطلب نه خو د پښتن قوم د واشته جنه کوم او کورونه زموږ معاشره خاص کر مونږ پښتانه به حقوق له بادو کې ډیر زیات ګیریو او کله چې انسان به حقوق له باد کې ګیر وی نوثم کو پیغمبر علی السلام فرمایي چې حقوق العباد په شهادت سره هم نماب کیږي د حقوق العباد حواله سره تاسو سره زده خپل حقوق پیغمبري او حدیث شریف کوم چې حقوق العباد په شهادت سره هم نماب کیږي ترجمه عمر رضي الله خو فرمایي چې د خیبر پورز یا سو صحابه کرامو د مختولینو حضراتو ذکر کول سره او فرمایل چې پلانکی شهید پلانکی شهید او پلانکی هم شهید دی د خغونم او ریدلو سره رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایلو نا دا سنادا زکه چې زغه د یو سادر یا چوغي په وجه کوم چې خغه خیانت کړی دا په دوزخ کې وینم مطلب دا چې یو صحابي په جنگ کې وفات شو نو هغه تا دوخ مشرانو د شهادت درجه ورکوله خو پیغمبر علیه السلام فرمایل چې د سره دچا امانت دي ییندچا امانت کې خیانت خړې دی هغه هم د یو صادر پیغمبر علیه السلام فرمایي چې هغه ز په دوزخ کې وینم نو قو ځکه فرمایي چې حقوق الیباد په شهادت سره هم نه ماب کیږي نو مونږه تاسو لپاره کوي چې د حقوق الیباد ډیر زیات خیال وساتو بیا د نظم په خر کې غنی خان بابا فرمایي چې نه طبيب ورل ورتلی شي دخه دغه خپلګيادي چې یې زرزر ګړيفاني مطلب دا چې د دې پښتون قوم څوک ملاتړ جوړيږي څوکې خروص غواړي خغه سره هم دا پښتون قوم نودريږي زکه غنی خان بابا فرمایي چې نه دبيب ورل وردلې شي لکه ستا خیر خواته لا راتلنی شي زکه چې خغه سره ته ودريګنه نو پکارد چې مونږ د غلط او صحیح پیژاندونکو او صحیح سره کلک ودریغو نو ان شاء الله چې رامنځنه ژوندۍ به زمون ته خوشاله وي راتلونکو پروګرامو پوری اجازه ت غواړم د لویلا پمان